السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرما چې ټول ورو او جوړ او د ژوند په مزو کې به په یو نوي ویلا کې ستاسو په خدمت کې حاضر یم نو راځئ زما سره ویډیو کې تر اخره پورې پاتې شئ چرته مزئ تما سره اوسئ پریم دا لگ پریگ درب دا پار لگ شان پریم دا پریم دا لگ پریگ درب دا پار لگ شان پریم دا سوال دا تا ماینو مونگا وز درگی بازار ترو رسیدو سر لکان سا سودا رالی رالی مدیا بزو مخی در کنان کاؤ ماین واگ دا لګشان پر موږ سمګه مار تر اغلی او سودار الو سودار اول بیا مخکې زو سید د خیره ان شاء الله تعالی راځي نو سره ډېر زیات می دردونه پا نه زخمی زړ ګرا وړ دی بس یې کې ولاړی او سې مو اچ ولا وس مرګ سردار علی زیات مزل ډېر راته پاتې دی بس دوا کوي ډیر زیات می زخمونه بابا یې نن دعوت مردان ته راورسیدو تقریبا 9 بجې راوتی او دادی په باندې 9 بجې شوې نو اثر کې بلار ملاقاتونه ډیر زیات دي نو اسلام آباد ته روان یو بس دا خیره دعوه کوي چې په خیر وکړي بابا یې نن دعوت میګمټ ته راځو سردار علي او ډیر زیات سفر او په ډیر زیات پوهته زخمی زړګی راوړې دے خباینو مونږ دلته دا وخت روټۍ راخلو راځي چرته زې ما روټۍ بخرو مې هر مانو نا پا نری زړګی راوړې دے هم مې هر مانو نا پا نری زړګی راوړې دے یا مې چوکیدار لگ شان پریم دا پریم دا لگ پریگ درب دا پار لگ شان پریم دا پریم دا لگ پریگ درب دا پار لگ شان پریم دا ز سلام کوم دا محبوب کل جنگلی سرا ز سلام کوم دا محبوب کل جنگلی سرا ولی می تن پریگ دے دکی می دا سینے سرا یہ ولی می تن پریگ دے دکی می دا سینے سرا وارم شفاعت دیدان وارم شفاعت دیدار د پار لگ شان پریم دا پریم دا لگ پریب د پار لگ شان پریم دا پریم دا لگ پریب د رشپا مونږ وځ دا وخت ایرپورټ ته اسلام آباد ایرپورټ ته راورسیدو څنګه چې تاسو تمامي چې اسلام آباد ایرپورټ ته دغه شان مونږ ایرپورټ ته راورسیدو دغه دی سامان روان دی د خیره پر لگ شان پریم دا دیریا ما بے وسا حسا کول دل تنا شما او دیریا ما بے وسا حس کول دل تنا شما حوزا میں درد دل حسا ویالے دل تنا شما یہ زلام درد دل اس کولے دل تن شما او تال را اختیار دے او تال را اختیار دے اے مختار لگ شان پریم دا پریم دا لگ پریم دا رب دا پار لگ شان پریم دا پریم دا لگ پریم دا رب دا پار لگ شان پریم دا یا ما ویل محبوب سرا پسنگ کی بالگ کی نما ایو مدا وقت پر انفورت کے ولاڑیو مجھے خیر رشتے سنگا چتا اس کا پتہ لگا آگئیو اسلام آباد ایرپورٹ تا ډېر زیات رشتے دکا رینا خلق رالا او خدا اس کا پتہ
د اسلام آباد په ایرپورټ کې ګرځو نو انتهایی ویډیو به هم خوښه شي. زموږ سره ویډیو کې تر اخره پورې پاتې شي، ویډیو پوره وګورئ. چرته ځایمه انشاءالله تعالی نور سفر به درته ښایو. ٹھیک تھا اخوا زو کی دیش جازونا پر نظر راشنو کی دیش تا سرا اغم ہم شریک اے ما ویل محبوب سرا نو اس منگا دا ایئرپورٹ نہ دا خیر واپس یو کڑا لا نو بیا بد خیر زبال تا نو خپل کلی کی بد خیر بلاک ختم ما نو چرتا زما ما بس دا خیر روانی وس بس گور یار بس اللہ دے زیاد د سور نال دے سلامونه کی کی چلار شو بس او مجبوری دنو زی بخمخه کور دے کنه ایاز بھائی پسنگ کے بال کی نماز میں دا غتل چدا نز دینا بیوی نماز یہ زل میں دا غتل بھائی دا موٹر وینر کوش شو اسلام آباد او سنگرا تر ختم و بزانو ثواب تر اور سو کو سنجے کو ولدا تمرا گنا دا کنا انتظار لیر پر چھ انتظار چھ بچارا غلے دے نوڑے پر چھ دے چانز دین بائے نماز میں اختلا چانز دین بائے وی نماز واپس ایک مردان تر رسید نو سفرم ډیر زیات کو گاڑی میں ډیر وخت میں گاڑی نه چلے گاڑی میں چلے ولا ډیر زیات استړی کړم میرا بس وسم ڈرائیور بدل کو او د درګې نه با خو ته نشي ناشته خو کې دې نشي موږ رالو دې خو وس دې ساګوټ کو ولاړو گاڑی رات خراب شوه دې گاڑی ټکو نه دیبا پکلار لگ شان پریم دا پریم دا لگ پریم دا پار لگ شان پریم دا پریم دا لگ پریم دا رب دا پار لگ نو دا وخت مونږ را ورسېدو گاډه می اجر کې ودرو نو راځي باقی وکړي کې بلاک ختم کو کلی تور سو بھائی نو مونږ وس خپل کلی تر ورسېدو نو پدې ته دا بلاک ختمو ما امید ده کو ویډیو هم خوښ شي نو چینل سبسکرایب کې پیج لائک کے خپل ځان ډیر خیال ساتے دبلی ویڈیو کې به ملاوی گو دلوی اللہ فمان السلام علیکم.